پاکستان او تاجکستان څخه د هیواد دفاع وزیر ملایق غوښتنه د خپلو پولو ساتنه وکړي. هیواد د دفاع وزیر ښاغلی ملا محمد یعقوب مجاهد ویلي د افغانستان په وروستیو بریدونو کې پاکستاني او تاجکستاني وګړي ښکېل دي او دا دواړه هیوادونه باید پر خپلو پولو څار ډېر کړي. پوښتنې دا دي، په کور دننه په وسلوالو بریدونو کې د تاجکستاني او پاکستاني وګړو ښکېلتیا څومره واقعي او جدي ده؟ سلام ستړی مشه زخر لایدم د ورته پښتنو د تحلیل په دفر سره ښاغلی ډاکټر سمیر انګار میلمه ده. ښاغلی انګار صاحب ډېره مننه چې موږ ته مو فرصت راکړ. فکر کوئ له هر څه وړاندې د دې دریو واړو هیوادونو چې هغه پاکستان، تاجکستان او افغانستان دي، ولې اختلافات ډېر شوي دي؟ ولې دا هیوادونه پر یو بل باندې وخت نا وخت تورونه پورې کوي؟ جناب یاد صاحب، لکه څنګه چې موږ تاسو پوهیږو، تقریبا څلور نیم لسیزه کېږي چې په افغانستان کې دا کشالۍ او دا ګډوډیانې را روانې دي. او همداسې موږ که یو ریویو وکړو، په ډېری وخت کې دا زموږ ګاونډي هیوادونه او د سیمې هیوادونه د افغانستان په داخلي مسایلو کې همداسې لاسوهنه کوي او غواړي چې په افغانستان کې امنیت، دایمي امنیت قایم نشي، اقتصاد وده ونه کړي او همداسې نور په افغانستان کې ګډوډي وي. دا کارونه دا ټولو ته لکه لمر غوندې روښانه ده. ګاونډي هیوادونه، اولا خصوصا زموږ نږدې ګاونډي هیوادونه، دا کارونه هر وخت کوي. او اوس هم چې کوم څرګندونه شوې ده، ملا صاحب محمد یعقوب مجاهد د دفاع وزیر کوم څرګندونه کړې ده، دا هم حقیقي ده او د راپورونو او د کوم هغه امنیتي مسایلو پر اساس دا راپور رسنیو سره شریک کړې ده چې دومره پاکستاني کسان یا تاجکستاني یا د نور هیوادونو اتباع دلته په جنایاتو کې لاس درلودل یا نیول شوې ده. لکه څنګه چې موږ او تاسو پوهیږو، تقریبا دوه نیم کال وشو چې اسلامي امارت په افغانستان کې حاکم ده او اسلامي امارت به امنیت له لحاظ ډېر خودکفا ده، یعنی ډېر ښه هغه برنامه او پلان لري او کوم هغه بهرني اتباع یا کوم هغه حتی داخلي اتباع چې غواړي د افغانستان امنیت مختل کړي او د افغانستان امنیت ته ضرر ورسوي، هغه په پیدا کېږي یا نیول کېږي یا هم له منځه تللی کېږي. خو ضرور ده ګاونډي هیوادونو هم افغانستان سره باید نږدې پاتې شي او دومره وخت چې افغانستان سره دوکه وکړ او افغانستان سره چل او فریب سیاست مخ بیور، اوس لازمه ده چې افغانستان سره همکار پاتې شي. ښاغلی انګر صاحب ډېره مننه. له پاکستان سره مل د تاجکستان له لورې نه څومره ویره متوجه ده؟ هغه ادعاوې چې سرپرست وزیر کړي دي، هغه څرګندونې چې ډېری تاجکستاني وګړي هم په بریدونو کې ښکېل دي، دا برخه څومره جدي ده؟ لکه څنګه چې موږ او تاسو پوهیږو جناب یعقوب صاحب، په دې شل کالو کې موږ او تاسو خو ولیدل همدا زموږ ګاونډي هیوادونه، همدا پاکستان، همدا تاجکستان او نور هیوادونه د افغانستان په امنیتي چارو کې او د افغانستان په داخلي چارو کې لاسوهنه کول او همداسې که موږ او تاسو وګورو، افغانستان خو ډېر یو وړوکی هیواد ده، تقریبا څلوېښت میلیونه نفوس لري او بیا سرحدونه پرانستې ده. او تاسو وګورو هلته د شمال له لارې نه د تاجکستان، ازبکستان او اخوات د غرب او جنوب له لارې نه ایران او پاکستان سره خو هم سرحد دي. او همداسې که هر شی ممکن ده چې په افغانستان کې وشي او زموږ ګاونډي هیوادونو هم همکاري کوي چې په افغانستان کې ځینې وخت همداسې حالات او وضعیت ناامن وي یا ګډوډ وي او هغه خپله کارونه یا هغه کوم شوم پلانونه چې لري هغه ترسره کوي. ښاغلی انګر صاحب، پاکستان وایي چې پر دوی برید کوونکي په افغانستان کې خوندي ځایونه لري او په تازه افغانستان هم کابو ورته همداسې وعده کړې ده، نو ستاسو لاندې په واقعیت کې دغه د برید کوونکو یا هغه څوک چې هغه امنیت مختل کوي، د هغوی اصلي جړې چېرته دي؟ جناب یاد صاحب، موږ او تاسو که یو ریویو وکړو، په دې څلوېښت کلونو کې یا پنځه څلوېښت کلونو کې کوم کشاله چې په افغانستان کې را روان و، مرکز او منشای چیرته و؟
او په افغانستان کې چې سور د پاکستان افغانستان باندې سور نکړ مجھے تو سوالی دل حتا حتا دا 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 زینے دا هغوی لاسپوس یا جواسیس چې په افغانستان کې شتون درلو دل حتا دا افغانستان د تجزیه شعارو نوار کول دا خو پریک دا چې وصله افغانستان دا صادر اول نور اغا جنگ اغا جنگی د بل هوادونو نه د چچینو نه پوهېږم د عرب د بل د بل پیسې راټولول د افغانستان په نوم همدا پاکستان و چې کمیشن کاری کول او ترکستان افغانستان ته استول مجه تاسو وګورو او واقعیت نه تیر نشو چې پاکستان هیڅ کله او هیڅ وخت نه غواړي په افغانستان کې یو مرکزی حکومت قایم وي افغانستان کې امن و امنیت وي د افغانستان اقتصاد خودکفاوی او فرزان بسیاوی پاکستان دا هیس کلا نغواری او هر کلا غواری پایاو نوم او بل نوم افغانستان بانده تاپی ولگوی افغانستان نامن کی یا جهانیان تا دا افغانستان غلط تصویر وران دیگی لکس اینگه چی مجاوتا سبولی دل پده سلویخ کلونه که کم کشالا او کم نامنی او کم کشالا چی پا افغانستان که موجود بود دا خود مستقیما دا دا پاکستان لاس بود لکه څنګه چې موږ تاسو ولې د خپل د افغانستان پخوانی ولس مشر جناب کرزی صاحب هم وویل چې که تاسو سوله کوئ خو اول ورشي امریکا سره سوله وکړي بیا راشي پاکستان سره په سیمه کې سوله وکړي ټول د افغانستان ټول د بدبختي کلید هم دا پاکستان سره دی ښه ښاغلی انګر صاحب د پاکستان طلبه یوسله هم پاتې شو د افغانستان او د پاکستان د اړیکو په باب باندې مولانا فضل الرحمن کابل ته راځي نو تاسو لاندې آیا ښاغلی فضل الرحمن به وتوانیږي تر څو د دې دواړو هیوادونو ترمنځ دغه ترنګړلې اړیکې نرمې کړي ښه لورې ته بوزي آیا هغه به په دې برخه کې وتوانیږي جناب یاد صاحب لکه څنګه چې ما مخکې اشاره وکړ افغانستان او د افغانستان ستان حکومتونه یا نظامونه هر کله غواړي چې پاکستان سره ښه اړیکې ولري او صادقانه مخکې لاړ شي خو متاسفانه دا زموږ ګاونډي هېواد دی دا زموږ پاکستان دی چې افغانستان سره صادقانه اړیکې نه غواړي او همیشه چل و فریب و دوکه کوي لکه څنګه چې موږ ولیدل پخوا هم پخوانیو نظامونو سره هم پاکستان همداسې چل و فریب کول او په رسنیو کې یو شی ویل بیا د پردې تر شا بل کارونه کول او بل د افغانستان د نظام په خاطر نور مخالف ډلې روزل او همداسې اوس هم پاکستان نه غواړي چې په افغانستان کې امنیت راشي یا پاکستان نه غواړي د افغانستان اقتصاد خودکفا شي لکه څنګه چې موږ تاسو ولیدل په دې شل کالو کې هر کله چې افغان حکومت غوښتل چې پاکستان سره نږدې پاتې شي یا صادقانه هغوی سره مختلات چې بیا هم پاکستان له یو عرف نه یا بل عرف نه هغه ته زیان رسول یا همداسې غلط پالیسي یا سیاست هغه لوبول اوس هم زه دومره خوشبینه نه یم چې کوم هغه افغانستان خو یو اسلامي امارت هر کله اوس هم پاکستان سره ډېر خزي او ډېر صادقانه هغه سره دوستی کوي یا ګاونډي کوي خو اوس مهم داده چې پاکستان څنګه سیاست اسلامي امارات سره لوبوي موږ او تاسو ولیدل قبل ورځ د پاکستان وزیر د خارجه یا همداسې وزیر د داخله حتی د افغانستان په مورد څه شی ونه ویل او موږ او تاسو ګورو چې دومره نرمښت هم نه ده په کار باید سپینې سپینې باید پاکستان سره وویل شي او باید دا کوم هغه پالیسي یا غلط پالیسي چې پاکستان افغانستان سره نیولې ده هغه باید حل فصل شي کا کارل انګر سپ د پاکستان باندې خو باندې د سرپرست وزیر د ریزر غندونی تاجکستان ته هم توجه دي نو فکر کوي تاجکستان ولی د اسلامي امارت په حکومت سره د افغانستان په طلبه باندې اندېښنې ډېرې کړې دي او وخت نه وخت پر اسلامي امارت باندې ګڼې نیوکې لري فکر کوي عوامل څه دي تر شا بالکل جناب یاکسر مجاو تاسو وګورو تاجکستان خو زموږ په شمال کې واقع شوی ده او همداسې یو کوریدور ده د مرکزی آسیا و ده ځینې جنګیالي یا ځینې ترورستان له بل هیوادونو راځي او د تاجکستان له لارې نه افغانستان ته راځي کیدای شي دا هم د تاجکستان شهروندان وي یا هم د کوم نور هیوادونو خو هلته هم باید تاجکستان کوم هغه قراردادونه یا تفاهمنامه چې پخوا افغانستان سره د امنیت او همداسې د سرحدونو په موارد درلودل هغه باید
بلې کې او او باید اجازه ورنکړي چې هیڅوک د تاجکستان له خاورې نه د افغانستان په ضد استفاده وکړي، یا هغه خواته راشي، افغانستان خواته راشي، یا دلته کوم هغه جنایتونه وکړي یا هم بریدونه وکړي. دا خو لازمه ده چې تاجکستان باید اجازه ورنکړي، او اسلامي امارت ته هم پکار ده چې یو ویت یا یو کمیسیون وټاکي، او تاجکستان سره باید په دې مورد مذاکره او مفاهمه وکړي تر څو دا کشاله او دا استونز چې رامنځته شوی ده دا با په اساسي او بنیادی شکل باید حل لارې ولټول شي، او باید دا کار نه مخنیوی وشي او ویلوګیری وشي. لکه څنګه چې موږ تاسو ولید تقریبا د 2.5 کال وشو چې اسلامي امارات په افغانستان کې حاکمه ده، او ځینې هیوادونه عملا غواړي چې د افغانستان په چارو کې لاسوهنه وکړي، همدا پاکستان هیواد یا هم تاجکستان یا زموږ نور ګاونډي هیوادونه، موږ ولیدل چې همدا د اسلامي امارت مخالف ډلې یا کوم هغه کسان چې ځان ته مخالفین وایي یا پخواني سیاسیین چې و تاجکستان هغوی ته هم پناه ورکړې ده، او همداسې متعدد کنفرانسونه یا جلسات په تاجکستان کې هم دایر شده، افغانستان په مورد او د اسلامي امارت مخالفین یا پخواني سیاسیون او رهبران ټول همالته راتون شوی و، او تاجکستان هم افغانستان سره یو ډول دوه ګونی سیاست لري، او همداسې کله اسلامي امارت سره ښه اړیکې ساتي یا نږدې پاتې کېږي، او کله هم پخواني سیاسیون یا لیدران چې په بهر کې میشت دي هغوی ته زمینه د جلسات او کنفرانسونه مساعد کوي. دا دوه ګونی سیاست دي، او اسلامي امارت ته پکار دي چې هر هغه هیواد سره تعاملات ولري، او مستقیما باید پوښتنه وکړي چې ولې تاسو موږ سره دوه ګونه چلند کوي، یا دوه ګونه سیاست کوي، یا هم زموږ د داخلي یا کورنۍ په چارو کې مداخله کوي. ښاغلی انګر صاحب، پاکستان طرف ته یو څه هم راګرځو. تقریبا د پاکستان او د افغانستان د اړیکو پر دوام باندې د سمیا مرتي واساز حل ته تلون کې د ملا شیرین اخند تر مشوي لاندې پوری د پاکستاني لوري او د ټي ټي پی تر منځ په مذاکراتو کې برخه ولري، نو فکر کوي چې دا څومره هغه مناسبه تګلاره ده؟ د اصل کې چې موږ داسې ګڼو یا پټول کې واکمن حکومت داسې ګڼي چې اصلي د نامنی یو جرړې په پاکستان کې دي، خو افغان لوري ولې پکې ورخیل شي؟ جناب یاد صاحب، نه پوهېږم موږ افغانان کله په سیاست پوهېږو او کله خپل ملي منافع نه دفاع کوو. موږ او تاسو وګورو، پاکستان په هر یو بل بهانه یو ډول غواړي چې افغانستان انزوا کړي، یا اوسنی نظام اسلامي امارت انزوا کړي، یا نور پرابلم او مشکلات او خندونه اسلامي امارت ته لاولارې کی. موږ او تاسو ولیدل هغه د پاکستان استازی چې په کوم کنفرانسونو کې ته ځي او اشتراک کوي، هلته ګډون کوي، د افغانستان حکومت په مورد څه ډول ضد او نقیض خبرې کوي. دا پی ټي پي مسله یا نور مسله، دا ټول د خپل پاکستان داخلي موضوعات دي، او خپل ټول د همدا د استخباراتو د روزل شوي کسان دي، او هلته چې پی ټي پي ده یا بل ده هغوی ټول خپل د پاکستان د استخباراتو یو پروژه ده، او هسې همداسې د افغانستان د نوم بدنام کولو غواړي، یا نور د هند یا نور هیوادونو باندې ملامتي اچوي. دا ټول د پاکستان خپل دلی دی، او خپل تپل دی، او د ټي ټي پي او بل بل په نامه غواړي چې افغانستان باندې هغه تحمیل کړي. دا خو د افغانستان په زیان ده، او اسلامي امارت ته پکار دي چې منظمه پالیسي او یو تګلاره ولري، او باید داسې کوم هغه کسان چې د افغانستان د تمامیت ارزي په خاطر د ملي منافع و ضد او نقیض خبرې کوي، باید دا هیوادونو سره مستقیما همداسې چلند وشي، او باید پوښتنې وشي. کاغلنګر صاحب، که په روسي پوښتنه کې د درو وړو هیوادونو د کشمکشونو د غزو په تړاو راته وغږیږي، او فکر کوي چې د دې ادعا او هغه درنده پایله به اسلامي امارت ته څومره لوی وي؟ په اصل کې چې د رسمیت پیژندنې په برخه کې لا هم واکمن حکومت له ننګونو سره مخ ده. زما خواهش او زما ریکوست او حتی زما آن دادی چې اسلامی امارت باید کوم موجوده
ستونزې چې په افغانستان کې تر دوه نیم کال چې رامنځته شوې ده، هغه ته باید د حل لارې ولټوي. موږ تاسو وګورو څو ورځې مخکې حتی د ملل متحد د امنیت شورا هم جلسې درلودې شو او هغوی هم مشخصې غوښتنې درلودل، او همدا د ښځو او د نجونو د کار کولو او د مکتب او د پوهنتونونو مسله او سیول البنیاد حکومت او د اقلیتونو د حقونو ورکول دي. اسلامی امارت ته پکار دي کوم کوردنه کوم مشکلات چې موجود دي هغه ته باید حل لارې ولټوي. حل کې هر کله چې د کوردنه مشکلات نه فارغ شو، بیا نور هیوادونه په مسایلو کې ورشي، او هلته د ډي پي پي او د پاکستان ترمنځ کوم مشکلات چې دي هغه باید حل او فصل شي. لازمه ده او پکار ده که اسلامي امارت خپل بقا غواړي، خپل د نظام پایښت غواړي، باید اول خپل ولس سره همګام شي او خپل ولس سره جوړجاړي وکړي، بیا نورو کارونو پسې واخلي. لکه څنګه چې موږ تاسو پوهیږو تقریبا دا دوه نیم کال وشو چې ځینې مشکلات په افغانستان کې موجود دي، او همداسې نور نړیوال ټولنې یا نور هیوادونه کله کله غواړي چې په افغانستان په داخلي مسایلو کې لاسوهنه وکړي. اسلامی امارت ته پکار ده چې نور بهانه دا بهانه ختم کړي، د مکتبونو د پوهنتونونو همداسې د کار کولو مسله یا وسیع البنیاد حکومت دا ټول مسایل ختم کړي، او همداسې باید تقریبا دوه نیم کال وشو، باید رسمیت پیژندنې پروسه پیل شي، اقتصاد وده وکړي، نور کوم کارونه یا کوم کورنۍ دنده چې اسلامی امارت ته پاتې ده هغه باید ترسره کړي، او که وضعیت داسې دوام ومومي بیا نور ستونزې او ورځ تر بلې بحرانونه ډېریږي او بالاخره زموږ هیواد انزوا ته ځي. زما آن دادی که باید دا همدا درې یا څلور هیوادونه باید خپل منځ کې باید کینی او مذاکره وکړي، تر څو وخت نا وخت داسې ضد او نقیض خبرې له دواړو جوانبه باید ونهشي، او باید ښه یو بل سره ښه ګاونډیتوب وکړي. لکه څنګه چې موږ تاسو پوهیږو که په افغانستان کې ناامنی وي، همداسې دا خو یو ورځ پاکستان او ایران او تاجکستان هم په دې اورو کې سوځي، یا هم په تاجکستان یا نور ځایونو کې که ناامنی وي یا هم مشکلات وي، یو ورځ نور ګاونډیان نقصان او ضرر وي. مهم همدا دی چې باید مفاهمه وشي، مذاکره وشي، او بالاخره یو حل لارې ولټول شي او عملي شي. دا چې په رسنیو کې خبر یا خبر نشر کیږي چې یا افغانستان په د پاکستان هغه ټي ټي پی ملاتړ کوي، یا همداسې نور خدا خود ټول د هغه بېبنیان زده او نقیض خبرې دي چې دا د ډیپلوماتیک اړیکې هغه فضا ترینګلې کوي، او یو بل هیواد او د دواړو هیوادونو ترمنځ زده او نقیض خبرې پیدا کیږي، حتی د روابط و هغه کې ډېر اثر لري او تاثیرات لري، باید ټول د مذاکراتو له لارې باید حل شي. ډېره مننه ښاغلی انګر صاحب، ستاسو له ګډون څخه نړۍ مننه. لیدونکو له تاسو څخه هم نړۍ مننه. د پاکستان او تاجکستان څخه د امنیتي اندېښنو په تړاو باندې مو د هیواد د سرپرست وزیر پر څرګندونو باندې بحث لودل، تر بلې دې خبرونه چې بزخیر ولایت تاسو په درنه حضور کې زرګم، تاسو په لوبه کې خو سپارم. الله مومل خیر چاري.